السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ تاسو قربار جیلیا سفری دی تاسو سره یو زبایو ویلوګ کې حاضر جناب دا ټیم تاسو ما ویني زدا ټیم موجود ریډیو پاکستان اف ام 101 پشاور کې حاضر او سلګي شی به بعد ان شاء الله زما پروگرام سٹارټ کیږي دا پروگرام نه سٹارټ کیدو مخکې ما تاسو ته انټرو کولای چې موږ له ریډیو تر ننوزو خسته بلډینګ خسته غملې خسته چمنونه خسته ګلونه پکې دي او مخکې زو چې موږ به پروگرام چرته کوو اف ام سټوډیو متا استفو او پروگرام کې بسې اب تاسو ټول ما سره انجوای کوي یو خبر یا ساتي چې خپل قربا ایلی بای الیاس افریدی آر جی الیاس افریدی سروسی اګه تاسو سره زما چینل نی سبسکرایب کړئ نو تاسو خاص زما چینل سبسکرایب کړئ لایک کړئ او شیر کړئ زکه چې دې کې ډیر سي تاسو لپاره خاص کر د مسافرونو لپاره کوم چې په ګلف کنټریز کې خپل ملک نه بار د خپل کور نه بار د خپل مور پلارونو خواندو درسانو نه بار بل بچو نه داغي د خر روشن مستقبل د فارغوي بل ځان په خدمت کې لګول داغي د فارغ خپل مهنت کې خواري کې مزدوري کې او د دې خپل مستقبل خص بون غاړي سو لیټ سی ګوري چې نن مو پروګرام کې سروډي تاسو پر د سټوډیو کې سس دي راځي چې موږ سره وسی اپ زموږ د ریډیو پاکستان د انټرس دایي مختلف بینرز دي استودیوز دی السلام علیکم سر دا زموږ ریډیو پاکستان حوالی سره خپل مینوالو ته ورکوټو غوډه ویلاګ جوړو تاسو د ریډیو حوالی سره دوه قیمتي لفظونه بالکل جی دا ریډیو پاکستان دا یو اداره ده چې دا نه صرف دا صرف د عوامو لپاره ده د عوامو چې تا مونږ پیغام رسو هر سوشي په ملک کې په کزلزله راشي کسیلاب راشي نغیتا فوری طور باندې د ریلیف رسول د پارا اغیتا انټرټینمنت د پارا د خپل کار کوي ثانک یو سو مچ ډیر زیاته مننه مې دا زموږ بل سټوډیو دی جی دا محمد اسلم سټوډیو دی جی محمد خان مروت ډیډیکیټو کم زموږ چې اکاونټ افیسر دا غوی په نوم باندې دا ډالې شوې دی جی هغه ته ډالې دی جی دا په نوم باندې دا سټوډیو شو دا زموږ ډبینګ روم دی چې کوم ځکه ډبینګس کیږي او دا زموږ فیچر دی جی دا آفتاب احمد سټوډیو دی جناب کنټرول روم دی جی دلته نه دا کنټرول کیږي ټول ریډیو سټیشن ریډیو پاکستان ټول کوم چې اکوپمنټس دي دی ځنا دلته پراته دي او اوس به زه تاسو بوزم جناب خپل اف ایم سټوډیو ته دا دی جناب اف ایم سټوډیو دا زموږ اف ایم ډیوټي روم دی جناب او دلته نه زموږ پروګرام مانیټر کیږي
زموږ ډیوټي افیسر صاحب نه سینه زموږ ډیوټي افیسر دی طارق صاحب. طارق صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. خوشاله طارق صاحب جوړ مهرباني. نو دلته نه مخامخ زموږ سټوډیو دی او سټوډیو کوم پروګرام چې کار جالته ناسي دي ځنه مانیټر کیږي دغه زموږ ټلیفون دی دی باندې لسنه زموږ کال کوي او موږ سره د هغې کمیونیکیشن وي. تاسو سټوډیو ته ننه بوزم دا زموږ ایف ایم 101 سټوډیو دی جی. دا زموږ هیپی نیو ایئر کم سیلیبریشنز آئی کے دا جوڑ شو خاص سیلیبریشن شو زموږ د ایف ایم 101 سټوډیو او دلته نه موږ ډېر ښه طریقې سره ښایسته ښایسته پروګرامونه مونیټر کیږي. لږ ساعت کې به تاسو زما پروګرام هم او سکرینز چې دي دا آف دي. دا دی جی کنسول یا دې ته وایي پینل. سو دیس از اور ایف ایم 101 سټوډیو او زموږ ګریټ زموږ استاد زموږ محترم او زموږ ډیر معزز زموږ پروگرام منیجر حبیب النبی صاحب. السلام علیکم سر. سلام سر. تاسو مصروفیت ډیر دی مال پته دا وروجم دا او کار در ډیر پوته خو دو منټه برا کې زموږ اوریدونکو د پاره د ریډیو یو شارټ غونتی میسج چې د دې ریډیو نن سبا په وخت کې څه اهمیت دی. د ریډیو اهمیت چې کوم دی چې کله ریډیو جوړ شو او بیا ترقی کوله کوله دا اوس ایف ایم ته رارسېدلې ده. نو مطلب د ریډیو اهمیت په خپل ځای باندې مقه شانتې دی چې ګوره کله بجلی داړه شي که نه او هېڅ هم کار نه کوي بیا د موبایل چارج کار کوي اوس هم کار نه کوي نو په هغه وخت کې بیا سړي ته ریډیو رایا شي او د خیر سره زموږ ایف ایم ریډیو خو خلک په ګاډو کې هم اوري او په هغې کې هغو ته موږ د موسم اپډیټس ورکوو او د ټریفیک اپډیټس ورکوو د فلایټس اپډیټس او سر لایو سټریمینګ هم دی ټول دنیا کې هم دی. په دنیا کې چې کم ځای هم پاکستان والا دی د پاکستان سره مینه کوي پښتون دی د پښتو سره مینه کوي نو هغه د ایف ایم 101 د ویب سایټ د سټریمینګ د لارې چې کوم دی هغه د نشریات اوریدلی شي او تړي ورو اور سړې دا په ځان په طرف وسو خبرو نه جی دا اور سړې زما حالت ته خبر نه بالکل وګه ریکارډینګ نه راوږه ته او روجه دا نو بس الله دې دا سر مینوالو مینه دا کني تاسو په وختي تلې وی ډیر افیسر زی غتلی او دا تاسو مینوار سم ډیر زیاته مننه سر خوشاله سي. ثانک یو سر. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہوں زلبیا ساس قربار جیلیا سفری تا سٹوڈنٹس نا ایف ایم 101.5 دا سٹوڈنٹ نا ساس قربا تا سر جی ما تے ویلی کی محمد الیاس سفری دیو تا سو اور زما آواز دا ریڈیو پاکستان دا ایف ایم 101 سٹوڈنٹ نا بالکل نیک پنیگا خو گومی نا وارو سنگ ساس تا پتہ دا نن جناب پینزل لسم روجہ دا 6 اپریل 2023 او جون دی زیات تیز سر روان دے خلق ویل نندو چاول سبا دا چاول بر روز دا او دا رنگ هغه روزه مبارک شروع شو او دا رمضان مبارک دا مبارک میاچ شروع شو نیمه تر اور رسیدا انسان په خپل اعمال باندې نظر واچي چې آیا ما په دې 15 روزو کې سس وکړل او سس می او نکړل ځا کم د دې حقوق هغه حقوق ما ادا کړل کم حقوق ما ادا نکړل دا چې زموږ ذمہواری جوړیږي اجتماعي ذمہواری ځان ته دا انفرادی ذمہواری ځان لده چې آیا زمان چې کم مطالبه وي زما چې کم په نورو خلکو حقوقو د چا حقوق په ما باندې آیا ما ادا کړی یو د الله رب العزت حقوقی آیته حقوق الله وي یو وي حقوق العباد. حقوق العباد داسې وي چې الله رب العزت حقوق الله معاف کولی شي بې شکه چې هغه سمد ذات دی بے نیاز ذات دی خو حقوق العباد داسې چې تر څو موږ د خلکو حقوق نه ادا کړي الله تعالی هغه حقوق موږ ته نه معاف کړي تر څو موږ ته مخلوق نه معاف کړي نو دغه رنګه زموږ په خلکو حقوق څه دي په موږ باندې څه حقوق دي ټولو نه غټه خبره دا چې د خلکو باره کې پازیټیو سوچ کول ښه خیال کول د هغې غیبت نه کول دروغ نه ویل د هغې حق ادا کول د هغې باره کې ښه الفاظ استعمالول د هغې باره کې څه بد الفاظ داسې استعمال نه کړو بل دا زموږ په خپل چاپرچل کې وګورو زموږ په چاپرچل کې څومره مفلس خلک دي څومره غربا دي څومره مساکین دي څومره یتیمانان دي څومره کونډې دي څومره بېوسه خلک دي د هغې په موږ باندې ډېر زیات حقوق دي چې آیا موږ ځان ته څه کوو آیا زموږ د هغې خلکو حق هم موږ ادا کوو یا ادا نه کوو. بعضې خلک دومره افطاري کې سامان والي چې ما او تاسو ټول وینو د بازار کې مونږ وینو چاپرچل کې مونږ وینو چې دا غي دومره سامان غستې وي چې کور ته وړي نشي او بیا غ کور ته یوسي بیا خوړې نشي خو افسوس چې دا غي په محله کې دا غي په گاوند کې د سې خلک شته چې دا غي سره د افطاری د پاره څه سامان مو یسر نه خپل مالت کې وګورو چې خپل مالت کې زموږ سمره ضرورتمن خلک دي آیا مونږ دا غي ضرورت پوره کوو یا نه پوره کوو ځکه چې الله رب العزت مونږ نه دی ته پوس کې یو کس روزو نه نیو یو کس مزو نه کو یو کس تلاوت نه کو نفل نه کو ذکر نه کو تراوی نه کړه دا د الله حقوق دي الله تعالی کې دي شهید د معاف کی خو چې کم خلکو حقوق په مونږ باندې دي پروردګار مونږ نه دا غي ته پوس کې. نو نن زما د پروګرام ټاپک هم دا دی چې آیا
چې مونږ د خپل چا پرچل کې څومره خلک وسیږي مونږ د هغې څومره خیال وساتلو څومره مونږ خیال ساتلی شو او د هغې مونږ څه خدمت کولی شو آیا مونږ د هغې کیش کې خدمت کولی شو مونږ هغې ته راشن وړی شو مونږ هغې ته کپړې جامې پیزار اغوستی شو نو دا زموږ ذمهواري ده ستاسو نه کمنټس زما په کار دي چې تاسو نه کمنټس غواړم چې آیا تاسو څومره د خلکو سره هیلپ وکړو څومره تاسو د هغې حقوق ادا کړل او مونږ ته څه په کار دي کم ډول سره کم طریقې سره مونږ د دې خلکو خدمت کولی شو ځکه چې پروردګار به مونږ نه د دې باره کې تپوس کوي نو زما د پروګرام نن چې دا موضوع ده چې آیا مونږ د خلکو حقوق څنګه ادا کولی شو مونږ د هغې څنګه خدمت کولی شو په خپل چاپرچل کې په خپل مالت کې په خپل خاندان کې ټول ضروري شي چې دی خپل خاندان دی زمونږ تره زامن دي زمونږ وروڼه دي زمونږ ترور زامن دي زمونږ کزنس دي زمونږ رشته دار دي چا مامي ده چاچی ده ترور ده کاکا دی نږدې رشته دار دی لرې رشته دار دی آیا مونږ د هغې څومره خدمت وکړو نو دا به نن مونږ پروګرام کې شیر کوو ستاسو ملګرتیا ما دپاره ډېر زیاته ضروري ده ستاسو کوربه آر جی الیاس افریدی آر جی الیاس افریدی آفیشیل چینل تاسو زما آواز اوري یو خدمت بلکې تاسو زمونږ چینل نه سبسکرایب کړی نو زمونږ چینل سبسکرایب کړئ لایک کړئ شیر کړئ ځکه چې دا رنګې نورې ښایسته ښایسته ویډیوګانې به زه تاسو سره ضرور شیر کوم دا وخت زه د ایف ایم ریډیو پاکستان په سټوډیو کې موجود یم او زما دا پروګرام دی صرف او صرف تاسو دپاره خپل کوربه الیاس افریدی سره اوسي انشاءالله ډېر زر به یو بل ټاپک سره راځو چېرته اوسئ خاد آباد ژوندي ګړندي ننګیالي او بریالي اوسي خپل زما چینل سبسکرایب کړئ لایک کړئ شیر کړئ ضرور او خپل کوربه الیاس افریدی ورکړئ اجازه دلی الله په امان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ